مولانا صاحب چېرته د شعرونو شوقي نو بیا به نه وایي نه چې پای کې وویل نو ما واپس کړي ښه جي شعرونه به خو تیار نه یم ذهني طور خو چې څه در غریبي راغله نو بس تاسو ته وایم ستاسو نه قربان دا دی چې مینه نه کوي انسان هړو کېدلی نه شي چې مینه نه کوي انسان هړو کېدلی نه شي ښکلی به ډېر وي خو جانان هړو کېدلی نه شي او چې ترېنه پرخه او باران هړو کېدلی نه شي چې ترېنه پرخه او باران هړو کېدلی نه شي په سر به پاس وي خو اسمان هړو کېدلی نه شي مننه چې ترېنه پرخه او باران هړو کېدلی نه شي په سر به پاس وي خو اسمان هړو کېدلی نه شي او ظالمان ویني جابران ویني او غلی ناست وي ظالمان ویني جابران ویني او غلی ناست وي دا به بل څوک وي زما ځان هړو کېدلی نه شي او ظالمان ویني جابران ویني او غلی ناست وي دا به بل څوک وي زما ځان هړو کېدلی نه شي او د سخاوت او د غیرت دواړو پخه رشته ده د سخاوت او د غیرت دواړو پخه رشته ده چې دسترخوان نه لري خان هړو کېدلی نه شي نه او دا خو د خپلې محرومۍ نه انسانان بچ کوي دا خو د خپلې محرومۍ نه انسانان بچ کوي درد چې ونه زغمي درمان هړو کېدلی نه شي مننه شي او د ټوپکمار خبرې تل وي د ټوپک په ژبه صحیح د ټوپکمار خبرې تل وي د ټوپک په ژبه هلته د امن څه امکان هړو کېدلی نه شي او چې ترېنه چار چاپېره خلک وي په اور کې ولاړ چې ترېنه چار چاپېره خلک وي په اور کې ولاړ په نوم به وي خو مسلمان هړو کېدلی نه شي مننه چې ترېنه چار چاپېره خلک وي په اور کې ولاړ په نوم به وي خو مسلمان هړو کېدلی نه شي او ستا د خصلت خامۍ د حسن په پرده پټې دي ستا د خصلت خامۍ د حسن په پرده پټې دي ستا په رنګ بل څوک بې ایمانه هړو کېدلی نه شي او چې خپل ستا د خصلت خامۍ زه زر لګیا دی بګ ونوي ستا د خصلت خامۍ د حسن په پرده پټې دي ستا په رنګ بل څوک بې ایمان هړو کېدلی نه شي او چې خپل قدرونه اتلان او تاریخ نه پېژني چې خپل قدرونه اتلان او تاریخ نه پېژني زما د خاورې ترجمان هړو کېدلی نه شي مننه او شاعران واړه د سخي ارسلا خان زامن وي شاعران واړه د سخي ارسلا خان زامن وي نو اباسین خو د خپل ځان هړو کېدلی نه شي